نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. عزت مند مسلمانانو من با ان شاء الله تعالی نن دا بیان کو چې هغه کوم زنانه دي چې په هغه باندې د الله تعالی لعنت دی. حدیث مبارک کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې په هغه ښځه باندې د الله لعنت دی چې نور ښځو له هغه مصنوعي ویښته لګي. چې مصنوعي ویښته لګي نبی علیه السلام مبارک فرمایي په دغه زنانه باندې د الله لعنت دی. او دا مصنوعي ویښته دا لګونکي دا زنانه وي یا چاله لګولی شي دا دواړه د څه دي دا د لعنت مستحق دي. او حدیث پاک مبارک کې راځي عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه مبارک فرمایي وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک په خپل باندې فرمایلی دی. نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې هغه زنانه چې نور زنانو له هغه په سرمن باندې حالونه لګي نبی علیه السلام مبارک فرمایي دغه زنانه باندې د الله لعنت دی. اوس خو دا زنانه دی بلې زنانه له دا په دې سرمن باندې حال لګي نو چې څوک یې لګي او چاله لګولی شي دې دواړو باندې د الله جل جلاله لعنت دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې کومه زنانه هغه روزي هغه نارېږي روزي هغه لرګي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي وی دا د لعنت مستحق دی. او حدیث مبارک کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایلی دی چې کومه زنانه هغه د غاښونو په منځ کې جدایي راولي نو نبی علیه السلام مبارک فرمایي په دې ښځو باندې د الله تعالی لعنت دی. دا ځکه چې دا زنانه دا تغییر خلق الله راولي یعنی دا بدلون راولي د الله تعالی په خلقت کې تغییر راوستونکي دي. د دې د وجې نه په دې زنانو باندې د الله جل جلاله دا لعنت دی. او حدیث مبارک کې راځي ابن عباس رضی الله تعالی عنه مبارک فرمایي وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایلی دی چې کوم سړی هغه مشابهت د ښځو سره اختیاري یعنی هغه شکل او صورت هغه د ښځو اختیاري نو نبی علیه السلام مبارک فرمایي په دغه سړون د الله لعنت دی. او نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې کومه زنانه یعنی هغه مشابهت د سړو اختیاري یعنی هغه شکل او صورت د سړو اختیاري نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په دغه ښځو باندې د الله تعالی لعنت دی. او بل حدیث مبارک کې راځي ابن ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه مبارک فرمایي وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایلی دی چې کومه زنانه هغه په مړو باندې ماتم کې چغې وهي او ګریوان شلي د سر ویښته راشوکي نبی علیه السلام مبارک فرمایي دا زنانه دا د لعنت مستحق دی. په دې باندې د الله جل جلاله لعنت دی. او نورې زنانه د دغې زنانه دا چغې اوري چې دا په دې مړي باندې کې اوس دا نورې زنانه د دې په دې جړا باندې دا راضي وي نبی علیه السلام فرمایي په دې سره د الله لعنت دی. هم ته ور وګوره په عمونو کې ټولې زنانه د ځان نه ویښته راشوکي او دا ټولې زنانه هغې چغې سورې وهي نو په دې د الله جل جلاله لعنت دی. او حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام مبارک په خپله باندې فرمایلی دی چې کومه زنانه په مړي باندې چغې وهي ماتم پکې دغه زنانو ته به الله جل جلاله په ورځ د قیامت باندې د خارښ کورته ورواچي. د خارښ کورته چې ورواچي د دې خارښ ته کورتې د وجې نه د دې زنانو دا ټول بدن به سوځي. حدیث مبارک کې راغلی چې د دې دا بدن به ولې سوځي وی دا د دې د وجې نه چې دغه زنانو به په دنیا کې په دې مړو باندې چغې وهلې او د دې مړي ورثه د دې په وجه باندې به د دې زړونو ته خفګان رسېدو زړه به یې سوځېدو په دې باندې. نبی علیه السلام فرمایي دا چې وفات شوه په جهنم کې هم د دې دا سزا ده چې الله به دې زنانه ته د خارښ پورته ورچي. معاشرې ته وګوره زموږ معاشره هغه ټوله په دې طریقه باندې روانه ده. زنانه د الله او د الله د رسول خاطرو کې هغه د دې څیزونو نه ځان وساتي او ځان د دې څیزونو نه ونه ساتو په دې زنانو باندې د الله جل جلاله لعنت دی. اوس سړی به وایي لعنت څه ته ویل کېږي؟ لعنت د الله د رحمت نه لرېوالي ته ویل کېږي. نو یو زنانه چې دا عمل کوي دې باندې د الله لعنت دی
دا د الله د رحمت نه لرې شوه نو چې انسان د الله د رحمت نه لرې شي نو پاتې شو نو پروردګار عالم دې مونږ تمام مسلمانان چې کوم د شریعت نه خلاف کار دی الله دې مونږ د هغې نه تمام مسلمانانو ساتي که هغه نارینه دي که هغه زنانه دي الله دې عمل کولو توفیق رانصیب کړي